ژوبنن له پېښوره تر کوټې د پښتو ادب پالانو کوربه دی چې د دې ښار د دوو سپین ږیرو لیکوالانو او شاعرانو برملا خان برمول او ملک عبدالسلام کاکړ ستاین غونډې ته راټول شوي دي. بیا موږ یو د طنز او مزایو شاعر ګڼلې یو د خپل مبارزه کې د شعر یو وسیله ګرځولې وه، ذریعه یې ګرځولې وه، نظم خپله ترانه خپله نغمه د دې سیاسي ملي مبارزې لپاره. پښتنو یوازې ادري آبادې ساتلې دي او په ادرو کې خپل مړي ستایلې دي. خو موږ د خراسان ادبي کاروان لخوا څخه دا کار وکړ چې موږ دوه ویاړلې د دوه سپېڅلې په نامه باندې دا سیمینار کښېږدئ چې په دې کې ملک سلام کاکړ او برملا خان برمول دا زموږ د ژوب د سیمې هغه لیکوالان دي چې اوس هم ژوندي دي. د ستاین غونډې نمانځنې دود نه یوازې برملا خان برمول او ملک عبدالسلام وستایل، بلکې نوی ځوان کهول یې د پښتو ژبې خدمت ته وهڅول. که موږ داسې ژوندي انسانانو ته لکه برملا خان لالا چې دی یا ملک سلام مکا چې دی، دوی اوس په ژوندي موږ یو شای ورا جوړ کړی دی. دوی موږ ستایو، د دوی کار ستایو، دوی کار مو ویلی دی، د دوی پر کار باندې یو تنقیدي جاج اخلو. نو داسې ځوان که هول ټول ودی ته هڅوي چې زه هم کار وکم او بیا هم دا پښتون اولس دا ټولانه چې ما ورته کار کړی دی هغه داسې رایو ځای سي، بیا زما پر کار باندې خپل نظر واچوي، زما پر کار زما د کار یو جاج واخی چې زه خپل وطن کام دپاره کم کار کوم هغه ښه دی یا بد دی یا پښتانه ودی ته په کم نظر ګوري. نو په کار دی چې موږ ژوندي خلک وستایو. ژوندي ملک عبدالسلام په خوشحال خان خټک د یو شمیر مقالو او کتابونو خاوند دی. اصل خبره خو دغه د کرشوي که بد وي، پښتانه چې په زمند کې ځلوبوی ویني هر یو عدلته یو شاعر وایي وایي په کومونو کې په زمند قدردانی وي، پښتانه چې کله مړ شي قدردان شي. نو زه دا محسوسوم چې دغه کم پروګرامونه چې روان کړي چې دا په دغه زمند کې ضروري نه، په دغه مړکې کې ته کم زه پر صلاحیت دی، په دغه کم صلاحیت دی. که چیرې دغه صلاحیت زه ووینم نو باید په ما کې کمی وي، زه به له هغه څخه څه راواخلم، د ده له خبرو به زه په ځان کې څه راولم. برملا خان برمول په خپله شاعرۍ کې د خپل وخت ډیری مهمې پېښې بیان کړې، خو د ده په خپله شاعرۍ کې د سلوریزو برخه زیاته خوښېږي. زه خپل ډېر خوشحاله یم چې موږ ته دا ویاړ راکړي، موږ ته دا قسم طرزونه پر موږ وکړي چې موږ یې راوغوښتلو او زموږ په ژوند یې دغه زموږ په ورځ جوړه کړه. نو خدای پاک د دوی ته خوشحالي ورکړي. دا یو شاندار شاهکار هغه و. که څه هم د لیکوالانو او شاعرانو د هغوی په ژوند د ستایلو دود ډیر کم دی، خو د خراسان ادبي کاروان په نوښت او بلنه دلته د برملا خان برمول او ملک عبدالسلام کاکړ د ادبي چارو او خدمتونو تنقیدي جاج اخیستنه نه یوازې دغه دوو سپین ږیرو لیکوالانو نازول دي، بلکې د ادب کاروان هر ملت ډاډګیرنه ده چې ادبپالان د پښتو ژبې خدمتګاران نه هیروي. سالمین خپلواک، امریکا غږ، ژوب.